زار يا ملالي د تورخم حالت زار يا ملالي لمدو بیمار يا ملالي لتورخم حالت زار يا ملالي لمدو بیمار يا ملالي وزه دبل امر تتم يم وطن خپل زه دبل امر تتم يم وطن خپل ولاړ په انتظار يا ملالي سروبه مسرور رازني چانسي سروبه مسرور رازني چانسي نگرهار يم مزیدار يا ملالي سروبه مسرور رازني چانسي نگرهار يم مزیدار يا ملالي کم قیمت په پردی منډۍ کې ښه شو کم قیمت په پردی منډۍ کې ښه شو زه انار د کندهار یم د پنجشیر او بدخشان د غر د میم د پنجشیر او بدخشان د غم د میم د غر د میم د ټول جهان په کار یم خوشبختانه چې دانش صاحب بالاخره روان شو د خیبر پښتونخوا طرف ته او د بټي کوټه د پاله وطن پاله ځوانان مشران په غټ تعداد کې دانش صاحب یوازې په افغانستان کې څلوېښت منډه دي چې تورخم باندې بیا اورېدل ګیټ زنځیر بندېږي البته خو د خلکو مینه دومره ډېره ده چې دوی مې څارئ او بله پکې دا دوه دانشان ولاړ دي دوه دانشان دا دانش ولې دانش شوی دی دا هو چې زه دانش شوالو ما خو بالاخره په ځان باندې دانش ته خبرې څخه د ټول ټولو ځوانانو مننه دانش صاحب راغلی افغانستان ته 3 ورځې سفر دی وکړو مشاعرو ته د خلکو سره د ولسونو سره او بالخصوص د بټي کوټ د ځوانانو په اخره کې د مینه ولیدله د دوی هغه کش او ګیره او هغه مینه یعنې ما بیخي ما دپاره داسې چې دا اوس په الفاظو کې نشم ښکاره کولی څه دې ویوړه ځان سره سترګې مې تږې وږې وړې وې مړې مې راوړې ورته مې وکتل ور وکتل کتل ور کتل سترګې مې تږې وږې وړې وې مړې مې راوړې نور صاحب ډېره سخته مننه واقعي 3 ماښامونه وشو دا هم ډېر ښکلې ماښام دي څومره ماښامونه چې مې وشو څومره سهارونه چې مې دلته وشو څومره غرمې مې وشو بلکې څومره وخت مې وشو ټول مې ډېر ښکلی تېر کړ تر تورخم نه واخله تر خوست او بیا د خوست نه واخله تر وابس تورخمه په دې لاره باندې ټول علاقې مې ولیدې ولس سره مېلاو شوم چا سره مېلاو شوم چا سره مېلاو نه شوم زړه مې غوښتل چې ملګري رانه پاتې هم شو دا لوی افغانستان دی او دا په 2 ورځو کې نه کېدی چې زه نن ځم او بس بیا راځم خو خوشحاله یم ځان سره مې ډېره خوشحالي وړه ډېر زیات سکون مې وړ مینه مې وړه او ولس مې ولد او ملګري مې پکې ولد نو بس د خوشحالۍ د احساس سره ښه نو په اخره کې دغه زموږ څخه ځې که نه ولسونو ته لکه ته د دې ولسونو یو انځورګر یې هغه که د لر دی او که د بر دی راغلې دلته د ولسونو هغه ستونزې دردونه خوشحالۍ د دې سیمو ښکلاګانې دا ټول هر څه دې ولیدل په اخره کې څه پیغام ورکول غواړې څه پیغام ورکړي شینواري صاحب ولس مې ولید او شکر دی په دې وخت دا پرې زه راغلم نو ما تر خوسته پورې لاړم دا لوی افغانستان مې تر ډېر حده پورې ولیدم نو زه خوشحاله یم په دې خبره چې افغانستان موږ به لوی افغانستان ما په خپله ډېر نه و لیدلی خو لکه اوس مې ولیدو ډېر زیات مې زه خوشحاله یم چې افغانستان واقعي لوی دی لویه سینه لري ډېره لویه سینه لري او زه یوه خبره کوم چې زموږ تر خپل منځه دا کم خفګانونه چې دي دا تربګنۍ چې دي دا زموږ عدم برداشت هغه هم لر دی هم بر دی مونږ د بدقسمتۍ نه مونږ بدبختانه زه وایم چې مونږ یو بل نه برداشت کوو زموږ د وطن د دې وطن سینه هم لویه ده ډېره لویه سینه ده خپل ټول بچي روزلی شي دا ټول بچي پاللی شي دې کې دومره توان شته دی چې دا نور هېوادونه د ګاونډي هېوادونه دا خلک هم د ځان سره وپالي صحیح ده نو زه یم چې دلته د صرف او صرف د اتفاق او د اتحاد ضرورت دی امن راغلی دی باید هر افغان ټول افغانان ګډ دلته ژوند وکړي د لویه علاقه ده زه یم چې لکه اوس د مور په سینه باندې وروڼه د یو بل خوله نوره ماته نه کړي
ټول عمر د خلکو د بل قلم ماته کړی دا نو یې په ټوپک ماته کړی دا یې په مطلب په سوق ماته کړی دا یې په خبره ماته کړی دا اوس وخت دا د ضرورت دا دی د راتلونکي نسل لپاره باید دا خلک راغون شي او د ودان افغانستان لپاره د افغانستان لپاره باید مونږه د ټول ولس په ګډه باندې کار وکړي او د قوم لپاره څه وکړي او زه بیا دا خبره کوم چې اتحاد دا د وخت اشد ضرورت دی د یو بل درناوی د یو بل برداشت کول د یو بل قدر کول دا ضرورت دی زه به محصلینو ته یو پیغام ضرور پرېږدم سټوډنټس چې کوم دي چې باید تاسو اوس پکار دی چې تاسو سبق ووایئ خپل اوس وطن کې امن راغی بلکې څوک چې هم په کومه برخه کې کار کوي هغه دې په هغه کې ښه صحیح کار وکړي زمونږ افغانان ډېر زیات تکړه دي استعداد لري اوس دا انشاءالله تعالی که مونږ یو 10 کاله هم زما چې صحیح لکه اوس ځان ته او دې قوم ته دې وطن ته توجه وکړه انشاءالله ډېر زر په افغانستان د نړۍ په سیال مقام دانش صاحب زه ته لکه د تورخم نه تر واله تر خوسته پورې په لاره دی ولایتونه ولیدل خو کلچر ژبه د پښتو دغه بعض رواجونه تر ډیره به یو شی ولکه دې تو کې څه فرق ته ولید کنه یو شی دی ولید طرف یاره زه چې را روان شوم که نه ما هېڅ فرق په یو شي کې ونه لیدو د خوست پورې هلته یو کار یو بل یو خبره مې ډېره عجیبه نوټ کړه ماته یو ماشوم و سمون ما ته تر غاړه شو ماته ویل دادا نو دادا ماته ماته لکه سمون مې فکر کړ ماته په خپل کور کې زما ورېلون دادا دلته زه ډېر زیات جذباتي شوم که نه چې لکه د خوست په بر سر کې تا ته یو پښتون دادا وایي نو انسان ته د خپل کور احساس کېږي دا موږ ټول یو خلک یو څه سازشونو په تحت یا زموږ د خپلې ناپوهۍ په وجې نه موږ د یو بل نه لرې یو او بلکې لر او بر هم لري او دلته لر هم خلک د یو بل نه لري دلته بر بیا موږ د یو بل نه هم لري دیوالونو کورونه هم زموږ د یو بل نه لري بلکې موږ د یو بل نه برداشت نه ډېره مننه نو د اتفاق او اتحاد ضرورت دی او انشاءالله تعالی هغه ورځ مطلب ډېره لرې نه ده چې دا وطن به سیال بالکل دانش صاحب د سیال خبره دې وکړه زما زړه نه کېږي چې خبر ختمې کړو اخري دومره راته ووایه لکه د افغانستان ډېره برخه دې ولیده د څو ولایتونو نه تېر شو د پکتیا په پراخه سینه دې مزل وکړو د لوګر شنې منظرې او سنځلې دې ولیدلې په افغانستان کې ژوند څومره ممکن دی یعنې دا خلک ځي خلک وایي که دلته بیخي ژوند ممکن نه دی ژوند څومره ممکن دی زه خو وایم دا خو هسې د خلکو مطلب بلای که نه غلط فهمیانې دلته ژوند بالکل امکان لري دلته ډېر ښکلی ارامدې ژوند امکان لري نو چې موږ یو بل ژوند ته پرېږدو بالکل موږ یو بل په خپله ژوند ته نه پرېږدو نو دې وطن کې ژوند اوس خو ډېره ارامي ده اوس یعنې مطلب دا چې پوره امن دی امن خو پوره دی هغه څوک چې نه دي ځي همدلته د خپله نه دي بل او دا خو پکار دی چې د وطن دا ټول بچي ما چې دا خبره وکړه نه چې دې کې دومره دغه شته دی دومره ځای په دې وطن په سینه کې شته دی دا خپل دا بل د افغانان چې په نورو هېوادونو کې دي ما لیدلي دوبۍ کې مې لیدلي رشیا کې مې لیدلي ښه بااستعداده تکړه او غټ غټ تجار مې لیدلي نو ولې نه چې د خپل وطن آباد ډېره مننه دانش صاحب ته هم ډېر واورېدې اخره کې به درته زه ووایم په همدې باندې به یې ختمه کړو چې مازدیګری دی بس دی لارې به جدا کړو وخت موږ دواړو سره کم دی چې ګله په تاسو د خدای ګرم دی مننه په اخر کې زه یو خبره بله هم کوم زه ستاسو د مېلمستیا ستاسو د زبیر ستا هم عادل دیون رفیجان کلیوال حبیب الله نوروال تاسو ټول ډېر زیات مننه عادل شینواري تاسو زما ډېر زیات خدمت مو کوو دا درې ورځې مو ډېر په قرار ډېر په سور کې وساتل تاسو د خپل وس مطابق هم ډېر څه وکړه د وس نه مو ډېره وکړه او زما د مطلب زما د قد قامت نه تاسو زه ډېر ونازولم ډېره مننه الله دې دغه زموږ د مینې او د وینې دا رشته همیشه لري ډېره مننه